دا راته وای دا اوسانی سب چې مینه مو شرطه کړی غن ته چې او خاندي پاننګو کې د ګونجونو جوړ شي دی خندا د هر سړی جانان سوځي ظالم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم چې ټول برو جوړ به خوشاله به د ژوند په مزو کې څنګه چې تاسو تخکاری خو کې را سره داود سانی سم ناسته په تیر ویډیو کې به تاسو زموږ په دې پاڼه یعنی په دې پیج باندې کتلو داود سب سره موږ یو کلی مرکه یو ویډیو ریکارډ کړی و هوند سپاټ ویډیو ډیره مختصر ویډیو و داود سانی سب سره په کې دومره خبرې نه وکړي نو د تیر یو سور زونه سره لګیو ما خونن می ډیر په مشکل باندې چې کوم دې ګیر کو ټیم می ته واغستو نو اغه نه بداغه د ژوند په حق لم یو سو ته پوسونه کوم او زه م چې ته پوسونه ته کم وکم او غزل ته ډیره واو داود سانی سب د ټون نمخ خو چې کوم دې پروګرام کې مرکه کې درته هر کلی وایم ډیر زیاته مینا وایم او چې کوم دې ساسو ډیره مننه هم کوم چې ټیم دې راکو د ټول نمخ کې زه م چې لخپل لنډې شانتارو را سره وکي چې تعلق د چرتنه ساتي او د کم زینه راځي ډیر مننه حسام سب د ټول نمخ کې استاسو مینوال ته سلامونه نیکی هلی احترامات پدی هلی چې روغ جوړ او خوشاله بی او بیا استاسو ډیر مننه چې استاسو مونږ له پدی مرکه کې د شرکت کولو زهرا کو استاسو ډیر مننه او شکریا ادا کوم او زه خو د تحصیل کاټلنګ د غازی بابا د کلی سره تعلق ساتم داوت کومو ګورو اکثر زیات تر شاعران چې کوم وی کنه گاډ گیفټډ وی ځکه موږ د ډیرو شاعرانو اوریدلې دی هغه چې دا شاعري داسې نزده کیږي نو تاسو کله پته ولګی دا چې زما کې دا ټیلنټ شته دی حسام صاحب شاعري بالکل دا گاډ گیفټډ وی او زه چې کله نن کلاس کوم نو ما به داسې یو سو فکرې ولیکلې دا غینه پس ماته پته ولګی دا سب زړه تر اتلل سو ټکی به مې کله هغه ته بیا ماته ملګرو چې دا شیرون دی نو بالکل دا صحیح خبر دا گاډ گیفټډ وی او بل یو سوال نه کوم بیا به چې کوم دی د غزل او د شاعری سایت ته ځکه چې ما ویډیو شروعات کې ویلي چې د سسانی صاحب سره به پوسونه کم او غزل به دغه شاعری چې کوم دغه به ډیره ول دا راته وای د سسانی صاحب چې مینا مو شرط کړی غن مړ مینا مینا خو هر انسان کې مینا خو مینا مینا زما چې کل مینا شروع کړ بس ما دغه شعرونه زده کړل زمون غوښتو کوم داسې یو متل مشهور دی وای داسې ونه نشته چې باد بنې والی نو سو وای دی خپل باندې بالکل مینې می کړی دا دغه د مینې نه باد چې کوم دی تاسو دا شاعري شروع کړ تاسو ته پته ولګیږي چې زما کې دا شاعري چې کوم دی دا جړ لښتا بالکل بالکل ما چې کله څوک هر انسان زړه لري نو څنګه چې په ګلاب باندې بلبل مینې نو داسې په انسان باندې بل انسان هم مینېږي نو دا هغه وخت نه چې ما کله هغه ولیدله سب د مینې ډېر سخت وخت وي کله انسان مین شي او ړمبې کې انسان د امینتوب کې داسې ځان ښکاري لکه زه بادشاه یم د دې دنیا او ډېر وخت ډېر زیات لکه خوند وي ډېر زیات مزه پکې کله چې هغه مست شي کنه انسان سم ړوند شي کوڼ شي هغه هیڅ هم ورته بیان ښکاري بغیر د هغې خپل جانان نه څوک چې په چا باندې مین وي چا سره مینه لري سانی صاحب دا راته وایي چې کله خپل پیله غزل لیکو هغه درته یاد دی زرا زبر داسې وایم کنه چې ما کوم پیلنی غزل لیکلو نو کېدی شي هغه ما واپس کاپه کې مې لیکلی اوس دا ټیم کې را سب نشته خو آی تھنک چې زمانه بوس هیر وي او بل دا چې زه اکثر غزل ولي کما لیکلې مې ملانې یاد را تا وقران بیا واپس هیر شي واپس کټ کوم زیاتره پکې مونږ کټ کو کنه پروت پی کاپه خو یاد را تا زه وایم چې د ټول نه مخ کې راته چې کوم دی د مینوالو توس ستاسو چې کوم د خوخي غزل وي هغه ډالای کی حسام صاحب جی ستانه بغیر هم سج ون تیریږي خو ته خبرې چې پسې خلک ګوري زستا په عشق دوم رډوب شوم زستا په عشق دوم رډوب شوم وستا په نامه می خلک بولی زما د خوخ غزل دی زوب امید چې تاسو د مینوالو به هم خوښ شي دا تنهایی د زور سره خبرې ای دا تنهایی د زور سره خبرې په صحرا کې او شپون وو جړلې وی مونږ ځان په خپل برباد کړي حسام صاحب وی مونږ ځان په خپل برباد کړي یورپ کې یو پښتون وو او جړلی حسام صاحب د چا حسن پرنزم اخته کړي د چا حسن پرنزم اخته کړي یو طبيب سم افلاطون وو او جړلی وی د چا حسن پرنزم اخته کړي یو طبيب سم افلاطون وو او جړلی چا ویل ربستا نه د هغی شوم چا ویل ربستا نه د هغی شوم د عشق داسې قانون وو
او جړل دبل چا په غمونو باندې جاړم حسام سے دبل چا په غمونو باندې جاړم سانی په شان مجنون وو او جړل سانی سبزه مکه دینا علاوه زمون مینوالو ته کوم د سړالۍ کې نورې زیاته مننه بوي حسام سے ب زغب اوم چی دغه نظم چې دی زما خپل وخت دی او کو تاسو اجازه ته زه بوته اقا نظم ډاله کلم چی حسام صاحب نظم دی عنوان دی چې ما خو پیجندلې ما خو پیجندلې ما خامو د سبانا رنزونو د شپانا دومره لی وپانا سپان تر مروانا یاسین د توحانا ادم د حوانا فرعون د موسانا مریم د عیسانا مجنون د لیلانا شمکور د بینانا توبی او د گنانا د زمکین اسمان نا د نوح سلیمان نا یوسف د کبان نا د نوح سلیمان نا یونس د کبان نا پرشتو د شیطان نا خاورو جوړ انسان نا علی او د عثمان نا قابیل او حابیل نا ابراهیم او ابابیل نا قابیل او حابیل نا ابراهیم او ابابیل نا چړی د اسماعیل نا معراج جبرائیل نا صراط المستقیم نا رحمان نا رحیم نا صبر د ایوب نا یوسف تر یعقوب نا شین گنبد کعبی نا یوسف نا زلیخی نا شین گنبد کعبی نا یوسف نا زلیخی نا فرعون و اسیی نا نمر نا دسپوگمی نا زوانی نا د پیرای نا نمر دسپوگمی نا زوانی نا د پیرای نا بیا رور نا د خورکی نا بیا پلار نا د مورکی نا پیرونه خا پیرونه دروغ لیوانونه سمندر شنو کالونه آب ورنه د شغلونه سمندر شنو کالونه آب ورنه د شغلونه چرندو پرندونه ازغونه تر د ګلنه مارغنه د بلبلنه پیردوس د سقرنه د مشکو د انبرنه زمزم ابي کوثرنه مولنه د نهرنه ابو بکر او عمرنه پرشتو تر ابلیسنه ابو بکر و عمر نا هدهد نا تر بلقیس نا پرشتو تر ابلیس نا الله صمد نا ازل نا تر ابد نا محل نا تر لحد نا پس تا می دی قسم می ما خو پی جندلی احمد و محمد نا ډیره زیاته مننه سانی صاحب کم زمون ویډیو چې کم دا غډیره زیاته وګدیږي تاسو هم ډیره زیاته مننه خو اجازه پم غواړو او زم سانی صاحب اجازت سره سره اخیری خپل یو غزل ڈالے گا اور بیا بدا ویڈیو چې کم دے ختم اسام صاحب دغه غزل میں لگمخ کی لکھے اوس دیٹ موبائل کرا سره دے استاس مینو وال تے ڈالے وچ او خاندا ستا په خندا خو رقیبان سوزی ظالمی واہ واہ او خاندا ستا په خندا خو رقیبان سوزی ظالمی او خاندا ستا په خندا زما یاران سوزی ظالمی واہ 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 اسام صاحب ته چې او خاندی په اننګو کې دی ګونجونه جوړ شي واہ چې او خاندي په اننګو کې د ګونجونو جوړ شي دی خندا د هر سړي جانان سوځي ظالمي نه پوهېږم چې حسن دی جنت ته کو دوزخ ته نه پوهېږم چې حسن دی جنت ته کو دوزخ ته ستا ګوره ستا په لیدلو هر یو انسان سوځي ظالمي بیا وره نه پوهېږم چې حسن دی جنت ته کو دوزخ ته ګوره ستا په لیدلو هر یو انسان سوځي ظالمي حسام صاحب غزل وایم او زه پخپل هم سوځیږم غزل وایم او زه پخپل هم سوځیږم ګور ستا په صفت کې مې خپل ځان سوځي ظالمي دی ویل مړ سانی بس کا پخپل هم سوځيږي دی ویل مړ سانی بس کا پخپل هم سوځيږي مې زه چې سوځم ضرور به مې نان سوځي ظالمي واه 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 ډیر مننه الله دې خوشاله او آباد تر